یاره مونږ چې به کومې خبرې کولې مغه د اجمل بابا شعر دی چې وایي نن ټول خلک د هغې محبوبه سندرې وایي خټک چې به د ځان سره جړله کله کله مونږ خو به دا ویل چې د وزیرانو سره اختیارات نشته دا بې اختیاره دي دا خو پته نشته چې حکومت ته کم ځای نه راغو پته نشته چې دا چلیږي د کم ځای نه څوک یې چلی څنګه چلیږي یو سړي سره دا جواب نشته او دا ډېره لکه قابل افسوس خبره ده چې صوبې د کابینې سړی یو وزیر وي او هغه دومره لوی پولیټیکل بیک ګراوند نه دی هغه تعلق وي هغه دا شکایت کوي چې یاره ما ته پته نشته چې زما وزارت څوک چلوي په کوم حیثیت کې دا په دې باندې دا واقعي چې قابل تشویش خبره نه تاسو مطابق کوي وزیر اعظم بیچاره مظلوم منسټر ته د خپل حق ورکړي په دې باندې خپل حق ورکړي اختیارات صحیح تبصره وکم دا خو تاسو سره به حیثیت یو نوکاری خبره کوم یو سټیزن خبره کوم که به حیثیت ترجمان دي ته وایم نو وزیر اعظم نه څه ټایم اخلي وزیر اعظم ته خپل پته نشته چې هغه وزیر اعظم دی او کنه دی او هغه سیټ او هغه اختیارات څوک چلی او په کوم حیثیت کې چلی وزیر اعظم نه دی خبر نو صوبایي وزیر غریب خو هغه ته څه پته چې زما سره اختیار هم دی وخت تاسو سره پیپلز پارټي او جمعیت په اتحاد کې دي دا کم ګروپ چې په نوخا کې نور سو ای خدا وي چې مونږ فلال آزاد یو آیا دا سره سره د اتحاد څخه خبره ته روان دي یا څه امکانات شته خبرې خو زمونږ هر یو ګروپ سره روان دي دا ګروپ سره د تزاید مکلل کم یو ګروپ سره دا کم هات خلک ګروپ چې مخکې شوی دی په نوخا کې نو مونږ په دې باندې پوهیږو چې د تحریک انصاف د حکومت خلاف کم ګروپ هم وي د 4 ډله پر هم وي هغه ته یو ځای کېدل پکار دي د مسلم لیگ نون د جمعیت د پیپلز پارټي او د قومي وطن پارټي اتحاد او بیا اختیار ولی چې کم دی نو دا دی وخت کې د غریبو خلکو امیدوار دی دا دی وخت کې چې کوم الیکشن دی دا الیکشن نه دی دا د دوو طبقو ترمنځ چې کم دی نو مقابله ده یا وته وایا پاغي کې کرخه راخپل دي یو هغه چې هغه مفاد پرست خلک دي یو هغه چې هغه غټخیټي دي هغه مال او کمیشن مافیا پرویز خټک ګروپ چې څومره دی هغه ټول مافیا دی نو دا خو د مافیا ترمنځ او د عام ولس هغه خلک چې کم وږي دي نهر دي ډوډۍ ورکره نشته درې څلور ورځې چې مزدوري نه نو مزدورانو کره فاقه کشي وي خلک نن هغه دور ته دوباره راغلل چې سړه روټۍ راوالي او چې ټوکړې راوالي په اوبو کې ګرمه کې او هغه خپله مخري بچول هم ورکړي نن د دې طبقې چې هغه د بجلی د ګرانې بجلی د ګران ګیس د ګران غوړي ګران دال ګران سبزي هر اړخ نه چې کومه مهنګایي ده چې هغه خلک لګیا دي په میچنه کې وړکۍ لګیا دي نن د هغې خلکو چې کم ځپلي خلک دي د هغې مقابله ده د سرمایهدارې طبقې سره ای ته که روټۍ په 15,000 روپۍ هم شي ای فرق نه غورځېږي که بجلی په 22 نه په 2,000 روپۍ یونټ شي ای ته فرق نه غورځېږي په لویو محلونو کې اوسېږي د هغې په یو پراجیکټ کې 900 کروڑه روپۍ کمیشن اخلي هغې خلکو ته فرق نه غورځېږي که غوړي په 260 روپو نه هم اوچت شي په 1000 روپۍ کیلو شي په فرق نه غورځېږي نو نن دا ضمني الیکشن چې کوم دی دا بنیادي طور سره دې کې سیاسي الیمنټ ډېر کم دی په دا یو جهاد دی او دا جهاد دی د زورورو خلاف د طاقتورو خلاف او د مافیا خلاف د کمزورو خلکو جهاد دی او زما دا یقین دی چې خلک واقعي که حقیقت کې خلک تنګ وي که هغه بېروزګاره وي ای مهنګایي نشي برداشت کولی ژوند او د ساده رشته دا یو بل کې قایمه نه پاتې کېږي نو خلکو سره د مسلم لیگ نون د دې وخت کې د ازمري د نشان او د اختیار ولي نه علاوه بل هیڅ آپشن نشته او که څوک پی ټی آی سره دي نو هغه یا ټیکهدار دی یا سرمایهدار دی یا مفاد پرست دی هلته نه به څه مفاد غشتي وي یا به هغه د مزید مفاد په انتظار ناست اختیار مریم نواز نوخار کې جلسې توقع ده کله کم ورځ مو ټاکلی 15 تاریخ نه بعد انشاءالله د هغې راتګ دی یا 16 یا 17 لیکي یو تاریخ په نن سبا کې به فاینل شي که خیري او مشوره روانه ده دغه پی ډي ایم مشران مو وي دغه به پی ډي ایم مشرانو له هم مونږ دعوت ورکړو تاسو دې جلسې نه بعد فیض بدل شي فضا خو جي ما خو تاسو ته وویل الریډي بدله ده ما خو ته د مفاد پرستو ټوله ډېره وړه ده او هغه خلک ډېر لږ دي او د عام خلک چې کوم دي لکه د مونږ د نوخار ضلعې 9 لکه څه د پاسه آبادي ده پرون ما د تحریک انصاف جلسه ما ته چا په سوشل میډیا وښوله زما یو کارکون ما ته وایي دا ټول تحریک انصاف دی ما ورته ویم دا 4 ایم پی ایګانو یو پرویز خټک یو عمران خټک سرکاري وسایل
وفاقي حکومت صوبایي حکومت دا ټول چې راغونډ شو نو په یو اجره کې راټول شول او موږ به دی ته وښیو دی خو چې کومه شو کوي وایي دا پاور شو ده اوس به دی ته زه د عوامو او د غریبو ولسو هغه پاور شو نی د هغوی پاور به م وله ښیم او د هغوی شو به م وله ښیم انشاءالله دی به وګوري او نن نه بعد به زمونږ هره شو چې وي هغه انشاءالله هغه عوامي شو وي که خیر دی به زه سترګې رڼا کړم انشاءالله لیاقت خان چې کوم دی نو دی هغه الله دې خوشحال لري هغه عوامو سره رابطه وي هغه عوامي سړی دی پرویز خټک چې کوم دی هغه مافیا ده هغه په اسلام آباد کې اوسېږي په اسلام آباد کې پاتې کېږي په مانکي کې د هغه کور نشته په مانکي کې د هغه اجره نشته دلته صرف حکومت ته راځي دلته صرف په خلکو باندې اقتدار کولو ته راځي او دا عام خلک دا مونږ خلک چې کوم یو دا هغه ته خپله رعایه ښکاري او هغه خپل ځان سلطان معظم ګڼي هغه وایي ګنې زه مغول آخري بادشاه یم افتیار خان بھائی الیکشن په ټیکټ سره باندې تاسو وایي چې سرکاري وسایل استعمالي اوس په الیکشن کمیشن سره تاسو یا تاسو چې کوم بل مخالف دی ان پی امیدوار دی تاسو مشترکه سره رابطه کړې الیکشن کمیشن سره الیکشن کمیشن یو بغیر غاښو خوله ده او هغوی ته مونږ یو درخواست نیم ورکړی چې دا څیزونه ودروئ لکه اوم نه دروئ مونږ ورته دا ویلي چې یاره تاسو په دې باندې کم از کم دا راته وایي چې کوډ آف کنډکټ څه دی د الیکشن رولز مطابق چې کوم ځای کې الیکشن اناونس شي نو په هغې کې بیا ترقیاتي کارونه هر قسم ودرېږي خو ما په هغه څیز باندې ډېر اکشن وانهغېستو زه یم چې زما د وجې د نوښار خلکو سره څه ښه کېدی شي او ضمني الیکشن کې که د چا لاره کوڅه جوړېږي ما ته پسې اعتراض نشته دی له په هغې څوک ووټ نه ورکوي بس دی ته یو خبره ضرور ده دومره کوم چې 2.5 کاله نه سړک جوړېږي نه نالی جوړېږي نه چاله سولر لګېږي نه هېڅ کېږي نه یو کار نه کېږي چې ایم پی اے مړ شي ضمني الیکشن راشي د خزانو خولې کولاو شي نن چې په لارو کوڅو کې ګرځو خلک دغه سوال کوي وایي خدایه دا ټول ایم پی اګانې مینېګان چې څومره سرکاري دي دا ټول والي چې په دې ملک کې دا ټول ملک چې دغسې دا خزانې کې راکولاوي دي چې کولاو شي او تاسو خبره چې دی دغه وکړې احد دی زه د هغوی د خپل حمایت خپله وضاحت کولی شي زمونږ کړی وي مشکور یم د هغوی شکریه اختیار احد خان لیاقت علی سرونه کېږي دې وخت کې د سویګیس وابډا نادرا اریګیشن سی ان ډبلیو د دې ټولو محکمو چې څومره اهلکار په دې حلقه کې دي د هغوی لیسټونه یې راایستي دي او یو ته وایي مونږ له چا وکړه مونږ له کارنر میټینګ وکړه دا وکړه او که زه هغه هر څه ګورم ټول خلک غریبانان مجبوره دي سرکاري وسایل نور څه ته وایي همدغه یي که نه تاسو چې کوم دی چې کم سرکاري افسر دی د هغه اختیارات استعمال تاسو خپله کوئ او یو سړي دی چې کوم دی په لاین کې ودرولی دی او حکومتونه ټول مربس تاسو نه وي انشاءالله حکومت بدلیږي حکومت راغورځېږي او بیا چې کله د عوامو دور راشي او د عوامو رد شي بیا به د دې خبرو حساب کتاب هم کېږي او پرویز خان خو د اول خپله صفایي وکړي پرویز خان خو هغه ورځ د مانکي کې چې کومه خبره کړې وه چې زه غواړم 15 منټه کې د عمران خان حکومت راغورځولی شم خو اوس پته ولګېده د عمران خان د ده خلاف د نیب کارروایي آرډرز کړي دي چې نیب د ده خلاف کارروایي وکړي نو که ده ته لاس واچولو نو دی خو په بي آر ټي کې وانټډ دی دی په بلین ټري کې وانټډ دی دی په معلم جبه کې وانټډ دی دی خو په بله مقدمو کې چې کوم دی حکومت ته مطلوب دی که نیب غیر جانبدار کارروایانې شروع کړي نه به پرویز خټک وي نه به د عمران خان وي صاحب ډېره مننه